سر سایه سمره ده او د دې وحکم یو ده دا یو اهم عبادت ده نو عبادت ال قبلی کی چې دا د الله د رسول د نقشې د لاندې پدې کې اخلاصي نو یو خبره دا یاد ساتي چې د زکات لپاره اته مصارف قران کریم بیان کړی دی زکات اته طلبه ول ورکول شي مجاهدین ولا جیلیان ولا قرضدار ولا بیماران ولا مسکینان ولا غریبانان ولا مؤلفة القلوب لا خود سرسایا یو مصرب ده چه طعمت للمساکین دا صرف و صرف دا مسکینان و خوراک ده دا با مسکین لورکی دا با بل سکن شرگو لی چه دا مدرسه پند که ورکی دا دا مجاهدین و پند که ورکی پده بانی کویاو باسه پده بانی جماعت جوڑ که دا کارونا پا سرسایا بانی شرعن غیر جایز دی دا با صرف و صرف مسکین و غریب لورکی دا وجر دا اللہ رسول فرمائی وی دا اختر پرز بانی تا دا استاسو دا مسکینان دا به حاجت کی دا مزدوری کولو نا دیو لخوراک ورکی اسکاک ورکی ورکی دا دی تیم کم یو دی تیم نو دا سرسای دا پارا تیم چی دی دا اللہ نبی فرمائی چی من اداها قبل سولا چاچی دا اختر دا منظر مخی ورکلالا نو دا دو سرسای مقبول دا اللہ تا کچا دا اختر دا منظر روست ورکلالا نو فهی صدقت من الصدقات اس خیرات وشو خستر سایه و نشو دا با دا اختر پا ورز بانی دا منظر مخ کی ورکی او مسکین بگوری مسکین مسکین وی آقا چا تا چه زمانگا استاسو را تعبیر و پلی هاسترا پا آقا بانی قرز نی او دا آقا سر پینزه زر سلور زر روپی وی دل سر سایه نشو ورکولی لکه سر پینزه زر روپو بانی دا آقا دا ابتی دا دو ابتو راشن و خورا کیگی نو چې سړی باندې قرض نشته او پنځه شپږ زره روپۍ د هغه سره کور کې شته دا د سرسایې حقدار نه دی دویمه دا ده چې د سرسایې دپاره نصاب شرط نه دی چې کوم سړی باندې زکات پرز کېږي نو سرسایه به ما خلک ورکوي چې په هغه باندې زکات پرځي نه چې د ده سره کور کې دوه زره دي درې زره دي پنځه زره روپۍ شته او په ده باندې قرض نه وي دی به سرسایه ورکوي نو د دې ټیم دا د اختر ورځ ده بخاري شریف کې دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے چھے عبداللہ ابن عمر فرمائی چھے صحابہ اکرامو با سرسایا دا اختر نا یو رز یا دو رز مخ کی ادا کولا دا اختر نا یو رز یا دو رز مخ کی خدا خبر یا ساتل واری منگا مومنانی مومن صفت دا دے چھے دے بار وقت دا اللہ و دا اللہ رسول خبر تا غار بستی سنگ دلیل چو تا ملاوی گی پاغی بانی با عمل کی نو دی محققین علماوی چه دا که یو رز دو رز مخی ورکی یای پیست درو دری رز مخی ورکی نو عامل لیا ورکولیشی چا غی جمع کی اس مخی با دا نبی علیہ السلام پا زمانه کی و عامل و زکاة بی امرا گونده و سرسای بی امرا گونده ولا اگا او گد حدیث چرا شیطان دو دری زل نیوله و پغلا کی ابی حریرہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام پا دے صدقت الفطر بانے سوگیدار مقرر کردے ہو نو چکل دے اسلامی حکومت عاملی ہے واغا زکاة را سرسایا را گونڈے اگلے دو رضی و دری وزی مخ کے ورکاولے شئی خود دا عامل بے مسکنان اللہ دا اختر پر روز ورکی منگا اتاسو ہم کے ڈار ایک مسکن لے ورکو ڈار ایک نو پکار دا دے چھ منگا دا اختر پر روز بانے اختر دا منزل مخ کے ورکو اس دار دا مدرسہ دا دا سوکیدار خانہ کی گدی چلک دا زمان سرسید پا دے کمرہ کے اپراتی او دا اختر پروز بانی پینزو مسکینانی یا تم مسکینانی لس مسکینانی آغیل پا طریقہ بانی ورکی دا دا دی سنت طریقہ و سی طریقہ دا نو دا با دا اختر پروز بانی دا منظر مخ کے ورکو بیا دا دا چی صحابہ اکرام فرمائی ابو سید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ چه کننا نخرجو زکاة الفطر ساع من طعام او ساع من شعیر وی منگ با سرسایی چه ورکولا نو یو سوعبم دق طعام نو ورکولا کده چا اوریج خوراکی یا ده چا ده غنم اوڑی ده جوار اوڑی ده وربش اوڑی خوچستا پا علاقه کی کم خوراک معروفی ده دینا یو سوع ورکول سوع یو پیمانه ده مدینه منوری اوڑی تی دو کلو جوڑی گی اوڑا او ده غنم تی دو کلو 177 گرام جوڑی گی اوری جی که پیتلی نو داغی نا دو کلو 400 گرام جوڑی گی نو دو کلو اوڑا دا بوی منگا دا توعام نور کول یا بم دا دا وربشو نا یا دا کجورو نا یا دا پنیرو نا او یا دا وسکو نا خود رسول اللہ سم بیر مختلف حدیثو نا دا بخاری مسلم دا دی
چې صحابه کرام پرمای منګ په صدقه تر پتور کوله د طعام نه یو سواد اوربشو نه یو سواد د طعام نه یو سواد خجور نه یو سواد پنیر نه د ار یو سیز نه یو یو سوا ورکه او دا خبره پکې یاد وساتئ چې غنم یو ډیر قیمتي رزق دی پر ټول رزقونو کې منګ تاسو ته خلک ارزان دي نو د خلکو درسنه زیاته بدی د غنم وسی وریجی خوخی دی او پروټ خوخی او بل سه خوخی خو پدې طعامونو کې بهترین طعام غنم دی نو په غنمو کې نیم سوع جایز دی نیم سوع په خو باندې خلکو ول غنمو نه پینځه پاوا هغه پینځه پاوا دا صحیح حدیثو کې دا ذکر دی نو کو دا غنمو نه سوق نیم سوع ورکه جایز دا دومره چې علی رضی الله تعالی عنہ د خپل ملګرو ته په تقریر کې ویل ویل مخی غریبانان وی تاسو بنیم سوا ورکا وس اللہ مالدار کڑی یا اللہ در بانی پر آخیر آوستے دا نو کوشش کوئی چی دا عرشی دا یو یو سوا ورکی نو کو دا غنم و نسوک سر سیا ورکی دا با پورا سر سیا دونیم کلو دا یعنی پا دو کسا بانی دڑی که اوڑا سوک ورکی اوڑا زبیل پرز اوڑا احلما یا تیار اوڑا اوڑا موچالی ورکو مسکین لا نو بیا دا یو کسر سیا چی دا دو کلو دا دو کلو اوڑا